بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو پروگرام د خیبر مرکه زیم سودیر احمد افریدی نن مونږ دلته کې د خیبر مرکه یو پروگرام د لنډی کوتل سرکل افیسر ڈی ایس پی سوزر خان افریدی سره یې خیدای دنه مونږ به تپوسونه کوو چې لکه فورسز د کورونا وایرس حواله سره خپل اقدامات شروع کړي چې کوم حفاظتي اقداماتي سیول ایڈمنسٹریشن ڈی سی اے سی ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر تحصیلدار دا ټول په خپل خپل لیول باندې اقدامات کوي او د خلکو د شعور او د آگاهۍ لپاره مختلفو ځایونو لدرومي داسې که مونږ وګورو د لنډی کوتل هیډ کوارټر هسپتال ایم ایس او هغه سره چې کوم سټاف دی ټول هغو هم کوارنټین وارډز هم جوړ کړي چې کوم آئسولیشن وارډز دي په کالج کې هم جوړ دي تورخم کې هم جوړ دي نن مونږ د ډی ایس پی سوزر خان افریدی نه به پوښتنه کوو چې دو دغې حوالې سره څه اقدامات کړي زه په خپل پروګرام کې ډی ایس پي صاحب تاسو ته هرکلی او ستړي مشي یم ډی ایس پي صاحب دا راته وایي چې لکه ټولو خلکو په خپل خپل لیول باندې اقدامات کړي خلکو له شعور او پوهه ورکوي دلته کې لنډی کوتل کې چې کوم مقامي پولیس فورس دی تاسو دغې حوالې سره لکه د کورونا وایرس حوالې سره څه اقدامات کړي دي بسم الله الرحمن الرحیم ټول نمک کې خو زه تاسو ټیم خیبر مرکه د شکر یاد کوم د کرونا وایرس بورې کې به زیاته ویم چې دا کرونا وایرس چې دی دا یو قدرتي افات دی دا روغلی رای نو چې کوم حکومت دغله اقدامات کړي دي هغه ټولو خلکو په مخ کې دي او دا روان دي نو اوس وخت هم دا کې یو میټنګ وشول په کیمپ کې یو کمانډنټ صاحب سره میټنګ وشو چې کوم هغه ټولو محکمو ولا و سره ټولو محکمو ولا و هیلت ولا و کې ای سی سی بوم کې ټول چې کوم زموږ خلکو و ټول په دا میټنګ کې نو وسو کمانډنټ صاحب هم دا خبره وکړه لا و چې دا قدرتي افات روغلی رہی لکه ډیر خلکو پښتنو دا سری چې وایي چې بس بڑا چې څه کیږي هغه دی کیږي کنه خو بیا دا سری چې زون حفاظت هم فرض دی لکه پښتانه ته اشاره شي کې غفلت مظاهره کوي غفلت مظاهره کوي کنه دا یو بیماری رئیس ډاکټرونو هم کې نوستو یو ډاکټر هم دا خبره وکړه چې دا بالکل یو نه بل دا منتقل کېدای شي کنه نو پکور دو چې تاسو خپل احتیاط په دا کې وکړو لسونه وینځل دي ماسک اچول دي د سغاټو پروګرامونو لا تاګ رو تاګ د مړي ژوند مړي نه خو بداسي چې روغ نه شي کنه خو دا غم خو د خدای پروګرام لکه غټي غټي محفل او مجلسونه جوړل پکې نه پکور دا نه دی پکې پکور کنه یاب کې دا خبره وشو لکه اوس مسول بجومه تونه کې کولینې پرتیری ډېر وخت نه کولینې ریپ کور دا یاسې وړي موسم شروع شو نه چې دا کولینې ته روزي او دا پښونه یې سو په وینځل شي کنه نو هیڅ پاته هم نه لګيږي مرګ ژوند دا لا په لوس کې راي بالکل هر سړی دا مون دی دا خبره وشو چې جمعتونو نه کولینې وینځل شي او صفه سوتر دا پښونه وینځل شي بلکې پښونه را سو په سوتر شي نو مطلب دا چې تاسو غټ مجلسونه چیرې دا لګ محدود کو کم کو کنه نو دا سه غیر ضروري بازارونه لا وتلم نه ریپ کور په کور کې هم دا هدایت په کور دی ځکه چې کوم کې سونه روغلی یا مو په مخ کې ری ځکه چې هغه مارګم بیا داسې مارګي کنه چې بیا مې سولار سړی نه منډه وږي چې دا وایي جنازې لرم نه راځي جنازې لرم نه راځي ورته نه رسي نو مو داس خبره کوي چې کا مارګ او ژوند چې راي دا الا په لوس کې راي او خو مخو احتیاط په کور دی احتیاط په کور دی چې کوم اورز باندې پورا شي په اورز باندې به مري لکه پولیس دغه حواله سره خلکو لا پوی او ورکالو حواله سره لکه مو وختي خبرو کوي چې ای سی سی بده په مارکیټونو باندې ګرځي دغه حواله سره تاسو سیول ایڈمنسٹریشن سره یا فورس سره څه تعاون کوو چې دا کوم سیول ایڈمنسٹریشن اتاره په موږ ته کوم هدایت او هدایت وشي هغه موږ دستي فالو کړی دي لکه وایي چې امومونه بند کو وټلونه بند کو هغه باب نه موږ دستي عمل درآمد کړی هغه بند کړی لکه دا وټلی وسکوي مستقل بند کړي چې لکه 24 غنټې به بند کنا داسې څه ټایم امر ته مقرر کړو نه دا به بند دي ته به بند چې دلته د معلومات نه سو تقریبا 14 ری کا 12 دن پوتې ری کنا به کیا هو تیر شولې کنا نو ان شاء الله دا پر به بند دي نو دا پر به چې بیا مخکې مخامول حکم اډر روسی په هغه اډر به مفالو کوي ځکه چې دا سیستم خو په سن راوند په سن مخامول حکم اډر کیږي اډر به مخکې امپلیمنت کوو لکه تاسو سره دا په باړه کې یا په مختلفو ځایونو کې چې کوم پولیس اهلکار دی هغه سره داسې هند بیل یا بروشر غوندې دی هغه کاغذونه باندې چې هدایت لیکل شي اخو تاسو نه دی مرتب کړی چې په دا چې پوسټونو باندې تاسو اهلکار خلکو لا د ټریفیک ولا سوالو لري کوي امر ورکړي چې سب ته موږ ولاکت لا به ان شاء الله هغه کاسونه لور کوي چې کوم احتیاطي تدابیر دی هغه به ان شاء الله هغه سکی بل موږ ټیمونه جوړ کړی دی پولیس ټیمونه جوړ کړی دی وړې جمرود په ستا باندې لاندې کوتل
مختلف سطح باندې ټیمونه لري دغه حواله سره دغه ټیمونه جوړ کړل لکه موږ ته په یو ځای کې معلومات ورشي چې دغه ځکه یو بیمار دی یو کوارنټین دی هغه یو برکونه چې کوم جوړ کړی په دا کې موږ سره مریضون ورشي په دغه باندې دغه فزات کول دغه خزمانه کول دغه پرامي پولیس ټیمونه جوړ کړی ان شاء الله په وخت باندې بیا ځو الله دې نه کې چې دلته مریضون پیدا شي خو فرض کې په یو کلی کې چې کنه یو مریض باندې شک راغی یا تصدیق وشو ټیسټونه کې چې دا کورونا وایرس شکار دی هغه حواله سره تاسو به څه حکمت عملی وي بیا لکه اگر تب خلق نه پرګد هغه سره به موږ ډاکټرونو سره کې رابطه کوې هلت ولا سره بکیا چې کوم پاک کور کې کوم کا سون دی هغه به پاک کور کې تغه پیری نوست وی چې هغه پورا تصدیق نه شوی سوریزی یا به بر لکه کوم کا سون دا سری چې هغه عمرونه روغلی دي نو زه تر لکلند کوتل کې تقریبا 86 ریګه 88 کا سون عمرونه روغلی دي یو ته د هدایت شوی یا به کورونه نه تاسو خلکو سره ملاویدل ملاویدل کم کو کنه په خپل کور کې هم داسې ملاویدل کم کو چې لکه د تصدیق کوشي او څو ورځې تیر شي اول خو به ان شاء الله هیڅ هم نه خو بیا چې لکه تصدیق کوشي نه پس لکه بیا ملويږي بیس بیس مختصر یو دوه پښتنې کوم ټایم چون کې مو سره ختم دی یو پښتنه خو دا کین چې تاسو حمام بند کړل تاسو هوټلونه بند کړل تاسو مارکیټونو لپاره چې کنه سیول اډمنستریشن سره تعاون کوو چې لاسو بجو نه پس تقریبا او بجو پر کولوي اجتماع ته غړ غټل کیږي لکه سپورتس میلې وغیرہ کفرس کې څوک داسې چې هغه خلاف ورزي وکي هغه سره بیا څه کوو نو هغه سره چې هغه خلاف ورزي وکړي حکومت مخکې نه دغه آرډر لیکل شوی چې د 144 د فالګې دل یو هغه ته د فالون د بیمه سره کار بل دا چې لکه په لړی کوتل کې خو چونکی بجلی خو دلته کې یو ډیر غټه مسله چې خلک په غټه ساته باندې خبر شي په میډیا باندې چې د حفاظتي اقدامات څکرل پکوړي زه خصوصا دا مختنه کوم چې ته خو چونکی په خپل د بازار زخه خلو هغه خو لري پراتاسي مو داسې شلمون علاقہ دغه علاقو کې څه پروګرامات خلکو آگاهه پره چې تاسو سکولونو لا تلې سکولونه خو چونکی باندې مدارس لا جمعتونو لا یا مشانو سره چا سره خبره کوي ټول لا میټمونه لا ګلی دي په جمعتونو کې له نه کړی دي چې دا ست کوم مریضي چې هغه ټوخیږي پرنجيږي هغه دستي فورم کور د چې د ډاکټر سره یو هسپتال سره بتاو شي بزور زخه خل لا میټمونه لا ګلی دي ان شاء الله ټول آگاهي مې کړی ورو چې کوم داسې الوکيري چې پاکه نت کور نه کی یا موبایل کې کور نه کی یو غلام کسون لا ګلی ها لکه مته چې امامانو سره یا مشانو سره په دغه والی سره خبرې چې ای سی سی ول اډمنستریشن طرفه کوم یو کوم راغله راغه مو اپلیمنت کړای ان شاء الله دا پورا بین کو ولا را په بو کی خیرو کی هر څه اله پلوس کی ان شاء الله چې څه بن نه خو په ذات چې راي دا فرض دی زول کتون کو داو دی لنډی کوتل سرکل افیسر ډی اس پی سوزر خان افریدی د تاسو ته خپل خبرې کې خو چې سی ول اډمنستریشن په هدایاتو باندې دوه عمل کوي او څومره اقدامات دوه وسه پورې کړی اغه نه تاسو د په تفصیل سره خبر واوري دی زه دوه ډیره شکریا ده کوم د خپل کیمرامن جبران شنواری سره اجازه غوړم د الله پامان.